که ما چېرته په لاسو کې ستار اغستی دی الله رانه د خپلې برخې کار اغستی دی. ملګرو د دې نه بلکل انکار نشي کېدی چې په پښتون وطن باندې د لسیزو راسې جنگ دی، ناورین دی، شخړې، کشالې، ډز غوبل، تر دې چې اوس هم موږ وینو د جاني خیل شخړه. د دې نه مخکې نور د پښتون وطن بېلابېلې شخړې، خو په دغه خړ سیلاب کې جړل، ویر کول، سر په زنګونې ښوده دا هیڅ هنر نه دی. الوت له ښې پښې وزرې ساته، د بزدلانو نه ځان لرې ساته. موږ به د الوت دپاره د نوي همت او جرأت په لاره باندې نوي امکانات را پیدا کوو. شکوې ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے، چې موږ د خپلې برخې یو رڼا را جوړه کړو. زما د دې خبرې مقصد یا تمهید په دې بنیاد دی چې د تیرو 3 کلونو راسې د فخر پښتونخوا ایوارډ په نوم باندې، د فخر پښتونخوا جایزې په نوم باندې زه ډېر محترم بختیار خټک صاحب، حمزه جمشید صاحب زموږ ډېر ښه ملګری دی، موږ لګیا وو په دې وطن کې د مینې د امن زمزمې راپورته کوو. ملګري دا ګیله هم کوي چې دغلته غم دی، دلته جړا ده، دلته ویر دی، خو زه دې ورته دا وایم چې قامي مبارزه څوک به د شعر د لارې کوي، څوک د ټپې د لارې، څوک د سندرې د لارې، څوک د لیک د لارې، څوک د ډرامې د لارې، څوک د سیاست د لارې. هر سړی پیدا دی خپل خپل کار لره که نه. موږ به یو همت کوو، یو کوشش به کوو. په دغه لړۍ کې د جولای په میاشت کې به موږ کوشش کوو چې یوه ډېره لویه غونډه را جوړه کړو د فخر پښتونخوا ایوارډ شو په نوم باندې، او دا به 4م سیزن وي. د دې په دې کې به د خیبر پښتونخوا پیژندلي وتلي نومونه د ژوند د بېلابېلو شعبو سره تړلي خلک راځي، او زمونږ دغه ټوله هڅه، دا کوشش، دا منډه یوازې په دې بنیاد ده چې په دې وطن کې هسې هم بدمرغۍ ډېرې دي، جړاګانې ډېرې دي، که په دغه خړ سیلاب کې موږ د خوشحالۍ څه احساسات را پیدا کړو، دغه سفوکیشن موږ د امن، د مینې په شعر، چاربیته، ټپه، فولکلور او سندره باندې مات کو. دغه سفوکیشن، دغه قید چاپیرچل، نو دا هم د وطن سره یو لویه ښېګړه ده. د دغسې غونډو ګټه دا وي چې هنرمندانو ته یو میدان میلاو شي، کریټیو اکټیویټي ته وده میلاو شي، ډیبیټ کریټ شي، خلک د ژوند خبرې شروع کړي، نوي امکانات را پیدا کړي. نو د فخر پښتونخوا ایوارډ شو په نوم باندې دا ځلې په نوښار کې یوه لویه غونډه به موږ را جوړو. تاسو ټولو ته بلنه هم ده، راشئ د نوي جذبو سره، د نوي احساساتو سره. په شامې د دې پورې غره ستار راوړی و، یو پڼ مې د ټپو په ټوله لار راوړی و.